Bismillahirrahmanirrahim. Razu dia PowerPoint. PowerPoint ki razum eu presentation class uma. Dama sir presentation de dama class. Review manga vai lewa. Razu review ta. Review ki mung sara review aslan tool. En numaish kar gayi. Mung da presentation pakam shakal ke wale to ugore. Yeah, what is the shackle badalke? Our moons are the goal and presentation view. The presentation pakam shackle katalwari. Us normal halat kiri. Slide sorter pashakle katalwari. Matlab tool, sliding moon the sort kay. That's more sliding which will tool sort kay. Thus, did the slide sorter worki. Tool so slidery? Nah, no slider. Tool munta? Munazam kay. Nana davet normal halatawala. Note page matlab hai da slide show aur da da note area lagi sahi shwa desha kal katal wale na jata beta normal hal tar aur reading layout view ke kal se sare kitab hai kana faq shakal ki mat da hai no so par da de aur slide dikha tum dekho land raza bul slide mera raza bul slide pure yo yo slide mein munazam putar tisa bakhir بیٹا میں اسکیپ تو ویلے او نارمل تو واپس بلدی مو سر ماسٹر ویو ماسٹر ویو چھ دے مہم دے ماسٹر ویو دے پر استعمال کی گورا گروپ میں ز سکو من کنٹرول ڈبلیو گام کلوز کر پریزنٹیشن او کنٹرول این نو پریزنٹیشن میں سکو واہ مستر نہ او شفٹ کنٹرول ایم او نو سلائیڈ روڈنگ دا نا کنٹرول این چھ نو پریزنٹیشن ز چھ گورا کلا نو پریزنٹیشن اخلما دل دما تو کلک ایڈ ٹو ٹائٹل دا شکل باندې راځي خو چې کله کنټرول شفټ ایم کلک کما ڈبل سلائیڈ نه دی دا په دې شکل باندې راځي یا مسله زلار سم هم ته یو بل سلائیډ واخلم ور سلائیډ تر سم ڈبل سلائیډ واخلم کمپیریشن سلائیډ دا په دې شکل راځي ته دې دا اصلي شکل تبدیل ول غواړي تاسو صحیح زه غواړم چې دا کمپیریشن سلائیډ نه دی دا ټو سلائیډ یا کمپیریشن یا ټایټل اونلی سلائیډ صحیح شوه دا په بل شکل کې زه غواړم چې راشم نه دې لپاره زه ځم چې تا ویته او ماستر سلایډ کې باندې ګوره سلایډ ماستر باندې کلیک کوم سلایډ ماستر کې ټول سلایډونه چې موږ استعمال ولې تم سره پاتې رښتیا چی شي بدلول غواړي زه ورته چې ورو دا ټو سلایډس نه دي دا فلم چې ما کلیک کړی یو کمپریشن سلایډ یو ټو سلایډ سی پکې خبر پوښمې ګوره دا ټو سلایډ کې ګوره دانا نشیری بیا دوانا یو ماسٹر ٹائٹل دے پکے او بل دوانا نور ٹائٹل دے مصر او رکھتا نا کلوس کو من تلان چل لاش گور وین یو ماسٹر ٹائٹل دے بل دوانا نور ٹائٹل دے پکے مصر سب ٹائٹل دے نو دا زو چینج کو من رازم دل تچکل را گرمن سلائٹ ماسٹر اغت را گرمن تیم سکو من دیز کی را گرمن تیم دا غا سلائٹ نا دی چینج کو من دیتا زیو تیم زور کو من سرخم تیم زور تور کے زیو تیم شیر دیتا دا غا ستیم زور کو من دوس پټول باندې راغلی ګور ها غواړم ټایټل نو شي وګي یعنی چې شي چې د خوخي کله لسه رقم غواړي بیکګراوند کوم سټایل ورکه کنه دغه سټایل ته ورکو خبر پوښوي اورینټیشن سره رقم غواړي پیچ ټاپ کیسه تغیرات راوړي اما که زړی خبرې یا غواړي مثلا دلته نه سلایډ ماستر رینیم کې پکې یا کمبل شي انزرټ کول غواړي لے اوټ شکل چینج کول غواړي یا کمبل داس مثلا ټایټل راوړي پکچر راوړي چارټ راوړي لکه تک غواړی هغه چینج کی ریز نه چینج کړی زه غواړم دا کلوز کو چې کلوز می کو ولا چینج شوی لکه نه چینج شوی دا نور چینج شوی کنه که زه بل سلایډ ته سره وړم غواړم ته لاړ شم هم ته لاړ دې مور ته لمالې زه څه کوم کمپیریشن سلایډ مت پکار اما ښه دی کنه زه غواړم دا به ته خپل حالت تر وړم وی ته لاړم به ته وی ته لاړم ورته سلایډ ماستر کیو ته دا نه دی دې ته دسی ساده تیم جوړ کوم وښیدم سین دا سلایډ تم چې کوو او بګراوند ته د سپین پړم ته صحیح شو دا کلوز کړه دلته ورسره مو شو دا خبره باندې استعمال یې مثال خبر کو شو بیا هم تاسو موږ سره دا نور به تخپل کوتي وها پکې یو نور خبر خو ساده چې نشته بګې صحیح شو فوټر غواړي هیډر غواړي نو غواړي ټیم څنګه غواړي فونټ کلر سره غواړي بګراوند هایټ کور غواړي چې موږ څنګه دا بګراوند ته ورکو ته بګراوند هایټ کور څه شي کوم اکس ماکس سره وړي بي پیسې ته سره کوم غواړي تنظیم ځړي خبرې دي ټولې بل هم سره دی هین اوټ ماستر ما تا ته چې کله تا کو فکرو فایل کې چې موږ کله درس ولې سیو انسټنٹ کې ما ویل چې کله غواړي دا خپل پرزنټیشن دی
دا مطلب موږ غواړو چې دا هینارټ شکل باندې جوړ کړو. اګه چې کله دا پرنټ کوم بس خالي دا سلایډونه پرنټ کړي، یو طرف ته سلایډ دا نوټونه او بل طرف ته خالي کوم ځای پرې کړي هغه کې دا نوټ معلومات لګي. یا مطلب ته غواړې یو سلایډ کې هینارټ سو سلایډ راشي، دغه لپاره موږ دا به دي دغه تنظیمات لپاره دی چې هینارټ کوم څه غواړي. ګورو اوس موږ سره شپږ سلایډ دي هینارټ سره کې زورتم چیرې دا زغړم چې دا سلور شي، یا غواړم په دغه شکل کې راشي. ګور سلایډ دی خدای ډیسکریپشن، سلایډ دی خدای ډیسکریپشن، سلایډ دی خدای ډیسکریپشن. صحیح شو. اورینټیشن سره کوم غواړي، لینډسکیپ غواړي کیا روټیټ غواړي، پیج د تنظیمات کې نه کوم، سلایډز پر شیټ یا پر پیج، هډر فوټر غواړي کنه غواړي، پیج نمبر غواړي، ډیټ غواړي کنه غواړي، ټینګ غواړي کنه نه خبرې چینج کې پیګې دي چینج کولای شي. صحیح شو. بل بیا ماست نوټ ماستر دا مخکې چول نوټ ماستر کې مطلب څه چینج راوځل غواړي خبر ټول ما غواړي فقط چینج هډر ته مثلا کوم سټایل ورکې، فوټر ته کوم سټایل ورکې، اصلي ټایټل مطلب دا کوم چې موږ نوټ ایریا ته سره کوم سټایل ورکې. صحیح شو. یا مثلا ټایټل ماستر ټایټل سټایل ته هغه سره کوم سټایل ورکې ټول دې چینج کولای شي. خبرې ما قشای دي کلوز کوم که څه چینجز راوځل خطر کې کنه راوځل نو یې راوړل. رولر غواړي کنه غواړي ته اوسې خط کش دي صفه کې دا دې راغې ګرټ لاین دې سلایډ باندې ماته مطلب دا پرزنټیشن باندې زما دا کوم سلایډ چې دی باندې ماته ګرټ لاین راوړي سي جاري کې دا څه وو مېنس کې ګرټ لاین ته غواړي کنه غواړي دا خو یو برخه ده دبل خان دبل دبل دا زما یو خپل وخت دا څه نه یته ډایرکشن چې کله مونږه زیاتره وخت فارسي پښتو شان لیکو پرزنټیشن داسې جوړو شي مطلب هغه پښتو فارسي استعمالو نو باید رائټ لیفټ وخلو او ځکه فارسی پښتو عربي دا خینو چپ طرف ته شروع کیږي که انګلیسي به لیفت رائټ استعمال کیږي. صحیح شو. زوم غواړي دا سلایډ دی مطلب زوم کې سپینګر شو وي 200 اور ته بیت فټ ټو ونډو کلیک خپل نام نه حل کړو او کته وچ نه خپل اندل اندازه لیکل شي د څه اندازه شي دلته نه مطلب ز 55 وړ 55 شي لیکل شي. اوکې کلیک 55 بیت فټ کلیک دا زما دا بیت کلوز کوم کلوز مو ته خپل خوانه پریزنټیشن کلاس هم دون سیف دا هم فایل ته خپل پریزنټیشن کلاس دا اوس څنګه دی واړی ګرای سکل شي ګرای سکل کی به ډیزاین نه دی اتوماتیک واړی ګرای سکل واړی لایټ ګرای سکل واړی کوم څه واړی انورس ګرای سکل واړی ګرای سکل سره خاطر رنگ دی دا د پنسل نه یو تور یو ګرای سکل. صحیح شو. بیک ټو کلر مو ته ویل بیا را کوم ته نشه نه بلیک اینڈ وایټ کړه دا سر تور سپین به دې کوم نور قسم نه دی دا مې ته څه کو بیک ټو کلر مو ته واغست بل انده پرزنټیشن څنګه دا چې دا نه ویډیو کې څو واړم کاپی جوړ کړ کولی شي دا سیمس کې پوښ وین زه تم چې ارنج کما تا ور یو دی خو دی خو ترا مې ویډیو ترا کوم ته کاسکیټ شکل کې ماته وخه ور یو دبل پسند باندې. صحیح شو. زه غواړم دا خپل غنه د سپلیټ کم کې مو سپلیټ دا سپلیټر نه دا دا غواړم دی خو دراو دی خو دراو دی ودي سم کولی شي چې ډایرک ای که غواړی چې ازه سلیکشن خپل سر اتوماتیک ویل ته کلیک کړه ور خپل راغی ای سپلیټ غواړم دی خو ته ووسی او ای دی خو ته ووسی. صحیح ده. دا دی فارم کې استعمال بل سویچ ټو وینډو کوم وینډو ته ځي ا پرزنټیشن 1 ته ځي او کو پرزنټیشن 2 ته ځي. خبر پوښ ماکرو دا ماکرو اوس ریکارډ کو دا ریکارډ به وکړه سی